lo faccio dire che adesso a mia venita se lo fanno la macchina se lo fanno la macchina IT computer aga yetimanan garibanan mashuman dilti computer dakai dilti nasti ustad war dilti oda dumra liri computer oda ihi ukule kose oda patiri dasi po yomi mo stai ni ste dasi ma mo dasi sa pasu dra asmari dais da gide or da gide sok sa khabar me ida bale bakai sok sa tapos me ida bale bakai دیر زبردست سار کلاسونه دی ماشومان طول پا کلاسونو که ناستی او منگ گردو دا اکیدمی در تخایو که سوک رستی با پروگرام تا سو گوری که سوک تا سو رستی پروگرام گوری نو میرا بانیو که دا اگا اکاون نمبر منگ با تسلیلانو دا اگی شیر کن او دا اگا پلایو پروگرام کن دا اگا ستاکو خو دیر با تسلیلان خاما خاکی کن بیا واقع بلکل جی او دا سی مدرویسا دا اکاون نمبر دی کتنی سوک تاون کول غواړی نو په دغې باندې وکړي مدد وکړي ګوره داسې نه ده کنه وایي چې تا یو روپۍ ورکړه کنه نو یو روپۍ دې ورکړه نو اویا بره ته ملاوېږي نو داسې خو نه ده چې ته یو روپۍ ورکړې نو اویا بره وغورځوي ده ته چې هو دا اویا واخله بیا خو به هر چا داسې بول خو داسې ده چې ته یو روپۍ ورکړي نو تا به یو شی د یو روپۍ به یې تا څخه الله به هغه د اویا وکړي یو په اویا ډېر کېده ده تا به یو کنر ځمکه اخېستي په لس جګه روپۍ مصیبتونه مصیبتونه بدن پشا بیماری بالکل مصیبتونه بدن پشا کی دشمنونه په اوتا دي دغه او کوي چې بیماری در کرنی دشمنی در کرنی یا داسې مسلې ده ته نه دغه باندې شکر نو باسي داسې امدادو نو کوي که چاته وینو هغه به ختم شي راځي که تاسو ګورئ چې نور لایي دته کې موږ سره دوه کمپیوټر لیب دي یو کمپیوټر لیب د تمونه سینیئر لیب وایو چې په دې کې کوم سره 9-10 ماشومان کمپیوټر کلاس ته کوي او هغه د دې سره د جونیئر بلاک دی او جونیئر سټوډنټس لپاره کمپیوټر لیب دي چې پای کې موږ ورنه والے 8 کلاس پورې سټوډنټس ته کمپیوټر کورس کراوي په دې اکیډمي کې سره موږ سره 9-10 چې د همې پیلیشن مردان بورډ سره د نمو دوه کمبینیشن یو میډیکل بایولوژیکل کمبینیشن او بل سایډ ته کمپیوټر نو کوم سټوډنټس په 19 کې کمپیوټرز وای نو هغه لپاره موږ دا کمپیوټر لیب ډیزاین کړی جونیئر او سینیئر او کوم ماشومان بایولوژي وای نو د بایولوژي لیبز موږ کټا تاسو ته کوم هغه لپاره موږ هغه ډیزاین کړی په دې کې موږ سره هغه ایکسپرټس کمپیوټر ټیچرز دي چې هغه د ماشومان لپاره هر قسم اصول جونیئر بلاک کے سارا ہوتا تو معصومان ہو چاہے بنا سکتے اور باقاعدہ لیبس کے بکار کے ویزا کون سی بنیاد څنګه دی خاګانو څومره ښکلی ګراؤنډ جوړ کړی دی او دې کابل ته وګورئ دی څومره مزیدار ګراؤنډ یې سیټ کړی دی نظر باندې خلګي.